سختن چې ډېر بهونکی مهربانه ذات دی. څو شعرونه دي چې نه په توره نه په سپینه مړ یم، نه په توره نه په سپینه مړ یم، زما یارانو زه په مینه مړ یم. مننه جي. نه په توره نه په سپینه مړ یم، زما یارانو زه په مینه مړ یم. زه د فرهاد د محبت پیروکار، زه د دې دور په شیرینه مړ یم. مننه جي. زه د فرهاد د محبت پیروکار، زه د دې دور په شیرینه مړ یم. زه د فرهاد د محبت پیروکار، زه د دې دور په شیرینه مړ یم. د پښتنو جونو په غاړو زانګې در باندې زه کله ونګینه مړ یم. مننه جي. مننه. د پښتنو جونو په غاړو زانګې در باندې زه کله ونګینه مړ یم. زه د بابا د نظریې ملګری، زه د بابا د نظریې ملګری، انسانیت باندې زخینه مړ یم. مننه جي. سو شعرونه نور دي چې دا د شفق سورې په انور پروت دی، دا د شفق سورې په انور پروت دی، کسور پلو دی په بشر پروت دی. دا د شفق سورې په انور پروت دی، کسور پلو دی په بشر پروت دی. د قام ملالې مې ټپه کړې ده، د قام زلمې مې په سنګر پروت دی. مننه جي. د قام ملالې مې ټپه کړې ده، د قام زلمې مې په سنګر پروت دی. زه پیروکار د پښتانه کلتور یم، زما اوږه باندې صادر پروت دی. مننه جي. زه پیروکار د پښتانه کلتور یم، زما اوږه باندې صادر پروت دی. نه کنه سترګې دې رابرندې نه کړې او کنه سترګو کې دې شر پروت دی. مننه. نه کنه سترګې دې رابرندې نه کړې او کنه سترګو کې دې شر پروت دی. بې له عمله علم داسې د کتابونو پنډ په خر پروت دی. مننه جي. بې له عمله علم داسې د کتابونو پنډ په خر پروت دی. میمونه وینو کې لت پت پرته ده، د تماکو خوا کې خنجر پروت دی. میمونه وینو کې لت پت پرته ده، د تماکو خوا کې خنجر پروت دی. د سترګو جنگ کې شهید شوی ذهین، چرته یې تن چرته یې سر پروت دی. نوې څو شعرونه دي چې نه کنه شوخ او شنګ ته نه یو شوي، نه کنه شوخ او شنګ ته نه یو شوي، مونږ د جامونو کلنګ ته نه یو شوي. نه کنه شوخ او شنګ ته نه یو شوي، مونږ د جامونو کلنګ ته نه یو شوي. مونږه د تورو د جنگ سم مړني، خو ستا د سترګو جنگ ته نه یو شوي. مننه. مونږه د تورو د جنگ سم مړني، خو ستا د سترګو جنگ ته نه یو شوي. د زولنو په شلنګ سرونه شیندو، خو د پانځیبو شلنګ ته نه یو شوي. مننه. د زولنو په شلنګ سرونه شیندو، خو د پانځیبو شلنګ ته نه یو شوي. مونږ کې جذبه د خوشحال خان چرته د مونږ د دې وخت ورنګ ته نه یو شوي. مننه. مونږ کې جذبه د خوشحال خان چرته د مونږ د دې وخت ورنګ ته نه یو شوي. مونږ لا د قام د کوکو ساندو کې بوخت، مونږ لا د قام د کوکو ساندو کې بوخت، لا د نغمو آهنګ ته نه یو شوي. مونږ لا د قام د کوکو ساندو کې بوخت، لا د نغمو آهنګ ته نه یو شوي. او مختره چې ذهینه مونږ د نشو نه یو قایل، ذهینه مونږ د نشو نه یو قایل، خو په سپرلي کې بنګ ته نه یو شوي. مننه.